منګه او تاسو چې د خونسا مسله وکړه داسې یو وی امی سړی راغلی او یو مولوی صاحب سره کښېنه او هغه سراجي وي او دا مسله پکې راغله. پوه شو چې خونسا دې ته وایي چې نر او ښځه دواړه پروګرام لري. بادشاه ته روان نو په لاره کې یو مئی تحفه چاله چې ځینو تحفه به وړی که نو مولوی صاحب مئی راواغسته ژوندی او په خلته کې بند که اوبه یې پکې واچول چې مړ میان څه کوي چې ژوندی ورته اوس. بادشاه ته یې وویل چې صاحب دا مې تحفه راوړه فلاني کلي نه. بادشاه ورته 50 روپۍ ورکړې. څو؟ 50. سړی چې ووته وزیر ورته وایي چې بادشاه صاحب کار دې خراب وکړ. ویل یې ولې؟ وایي دا مې خو دا تا نوم نه او تا 50 روپۍ ورکړې. ته چې داسې تحفو باندې خلکو ته 50 روپۍ ورکې خزانه به ډېر زر تشه کړي. نو وایي څه وکړم؟ روپۍ ته واپس واړم. نو وایي څنګه ته واړم؟ قانون به نه کې. وایي ده ته ووایه دا نر دی که ښځه. که دا نر یې نو ښځه یې راوړه او که ښځه یې نو نر یې راوړه. چې جوړه نه یي نه دی قبول. هله ویل بابا ته راکړه. بابا یې راوسته. ویل یې بابا که دا نر یې نو ښځه یې راوړه او که ښځه یې نر یې راوړه. هغه ورته وایي صاحب دا خونسا مشکل دی. نر او ښځه دواړه پروګرام دي پکې. بس بادشاه وایي لکه عجیبه خبره وکړه 50 روپۍ نورې هم ورکړې. وزیر ورته وایي تا خدای پوهې که. ویل یې خبرې ته نه ګورې. هغه سړی د ډېرو خوشحالۍ نه تېر روپۍ وغورځېدې او راپورته یې کړې او مچې یې کړې. وزیر ورته وایي روپۍ راکوه. وایي ته دومره سپېره یې لس روپۍ دې واغسې او مچې کې. هغه ورته وایي د دې وجه نه مې مچې نه کړې چې روپۍ دي. د دې وجه نه مې مچې کړې چې د بادشاه د مبارکو لاسونو نه رارسېدلې دي. بس بادشاه ورته 50 روپۍ نه ورکړې. 15 شوې او سړی ووت او وزیر غورېده. ورته وایي والله کې رانه ویسي. ویلي واله که وزیره. وایي سړی عقلمند دی او د سره نور کار مه لره. ویلې نه بس هغه روان دی او دی ورپسې په اس سور شو او یو ځای کې راګیر کوي. تلی نه شي. زما وایي څلور سوالونه دي. څو؟ وایي که د هغې د جوابونه وکړو روپۍ به ویسې که نیوړی نه شو. ورته وایي وایه. وایي یو سوال مې دا دی چې کوم حیوان هګۍ پیدا کوي او کوم بچې. دویم سوال مې دا دی مشرق نه مغربه پورې څو ورځې مزل لی. دریم سوال مې دا دی اسمان کې څومره ستوري دي. څلورم سوال مې دا دی د ځمکې مینځ کم یو دی چې سوتر فرق نه وي. ورته وایي وزیره خبره او په قانون کو. ته سوال کوونکی او زه جواب درکوونکی. قانون دا دی چې مرتبه د جواب ورکوونکي اعلی د سوال کوونکي نه. سوال کوونکي ناپوه وي او جواب ورکوونکي صحیح پوهي. وایي زما خیرن خولۍ او خیرن کالی او شکېدلی واسکټ او ستا قیمتي ټوپۍ او پټکې او اس او کالی دا ماله راکړه او دا زما ته واغونده. زه به په اس سور شم ته به رانه پوښتنه کوې زه به جواب درکړم. وایي صحیح ده او خبره صحیح وه. بس هغه ورته خپله مشادۍ ورکړه او خولۍ او واسکټ او جامې او دده دا خیرن میرن کالی مالی او شکېدلې دی واغوست. ویلې ودرېږه لاندې اوس. ویلې وایه. ویلې مسله داسې ده دا راته ووایه کوم حیوان هګۍ اچوي او کوم بچی. ورته وایي وزیره د چا د غوږونو انتن چې ښکاري دا بچی راوړي ښه دا ګوره غوږونو انتن ښکاري او د چا چې غوږونو انتن پټي دا هګۍ اچوي. بس نور ګرځاو پسې چرګ هګۍ اچوي مرغۍ هګۍ اچوي ځکه انتن یې نه ښکاري. وایي دویم سوال وایي د مشرق نه مغربه پورې څو ورځې مزل دی. وایي د مشرق نه مغربه پورې د لمر د یوې ورځې مزل دی. مزل مزل پورې تیز ځینو زري. وایي دریم سوال
وے اسمان کے ستوری سمرے دی وے سجدہ اور کوشش او د شګو د ډیر کینیش د غره اړه کړه لمن او مخه ته ورته واچا ولا وے سمره چ اسمان کې ستوري دي دومره می شګه را واغسته کینه شماره بیا پاس کینس وے سلورم سوال وے د زمکه مینس کم یاو دے وے زما د را اس نه دے وے دا بالکل د زمکه پر مینس ولاړ دے دلته نه خوکا داسیم کچکا داسیم کچکا زرا اعظم هر شی تی ویو چرا لرو رخیرن واس کٹو او شکی دلیو او غریب را خوش دے خفا ویلی سا پروگرام موشو وی اشتنیم خلاص کرو وی علماء سر جسو کینی نیکانو سر آغی سر مچی اڑخا طالبانو کرا عقلی